جنازه کې کوم درود ویل شي کما صلی الله و سلم تو بارک تو رحم تو رحم دا موږ د خپل تر نزد کړو زما بنیادی استاد زما درو مولانا عبدالودود صاحب الله تعالی دې وبخ منیا کې موږ ترا مسله خو دلې وا چې جنازه دا درود مو وایا دا بلکې دا وایا کوم چې موږ کوایا اده ما ډیر مخ کې غالبان 83 یا 87 کې رد کړو زما استاد په ما اعتراض کړو په دې باب چلا او ثابت ته پلان کې ځای لیکل اټول روداد ما خپل کتابونو ګری کړو هم هغه نوم نه راغسته ډیر داسې اشیا دی د الله په فضل چې سبقت زما ده الحمدلله علی ذلک د دې ثبوت نشته کما صلی الله و سلم تو بارک تو رحم تو ترحم دا دې هیڅ چرته ثبوت نشته خلق داوی شفا د قاضی ایاس کې لیکل ده نو ته وایې ته عالم او مسلمان هم قاضی آیا صحابی دے کتابی دے تو امام بخاری نے مرتبہ لوے لگا کشرا دا اگر دیرا پارا سند لکھلے لے کہ نہیں لکھلے او کہ لکھلے لے پائے کہ سو رواد تیچا کذاب دیخ دیتا نا گوری خلق کتاب کی لکھلی دیخ کتاب کی اوڑے سے لکھلی دیخ